د شکل نه د هر شي د قیمت اندازه لګي د شکل نه د هر شي د قیمت اندازه لګي ګفتار نه د سړي د شخصیت اندازه لګي دا ټیک ته چې الله په سترګو چاته نه ښکارېږي دا ټیک ته چې الله په سترګو چاته نه ښکارېږي تخلیق نه یې په خپله د قدرت اندازه لګي او چې دوست ورته ووایه چې دا حاجت مې سر کا چې دوست وي ورته مه وایه چې دا حاجت مې سر کا دوستانو ته د دوست د ضرورت اندازه لګي او دا نن چې د هر چا سترګو کې غني غني کېږي دا نن چې د هر چا سترګو کې غني غني کېږي د دې نه د پښتون د اهمیت اندازه لګي دا نن چې د هر چا سترګو کې غني غني کېږي د دې نه د پښتون د اهمیت اندازه لګي او چې کور ته درله راشي او تا ستا په کور کې وجني چې کور ته درله راشي او تا ستا په کور کې وجني سراج دې نه ستا د شرافت اندازه لګي او یو غل هغه وي چې راشي په تیاره کې یو غل هغه وي چې راشي په تیاره کې په غلا راشي کور ته لکي سامان لوټ کي او بل غل هغه وي چې مونږ منتخب کو هم لوټ کي هم ځان ته پسې لوټ کي او ستا د نازونو اداګانو لګي ستا د نازونو اداګانو لګي ستا د نرۍ نرۍ خندا به وشم د ژوند نه ځکه مزې اخلمه چې زه شوتل نه یم چې بیا وشم او وایي چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږي چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږي ګرانه زه به د چړو په څوکو درشم او ته چې ما پخلا کوي څومره مزه کړي کله کله درنه ځکه مجبور شم او وایي په ما مین زما په شان چېرته دی په ما مین زما په شان چېرته دی دومره غیرت مې د جانان چېرته دی منم چې ګل وي د ښایست ترجمان منم چې ګل وي د ښایست ترجمان خو ګل زما د یار په شان چېرته دی او چې دوه مین خپلې رضا ته پرېږدي چې دوه مین خپلې رضا ته پرېږدي دا خلک دومره قدردان چېرته دی زه پسې غرونه غرونه لارې وهم زه پسې غرونه غرونه لارې وهم د یار دیدن دومره آسان چېرته دی او دا خو یو ته یې چې ما وجړوي دا خو یو ته یې چې ما وجړوي په نورو خلکو کې دا توان چېرته دی او زه په خوږ زړه کې ستا ارمان ساتمه زه په خوږ زړه کې ستا ارمان ساتمه خو ستا په زړه زما ارمان چېرته دی او دا ملکند سر نه دنګه ګرانه او د یار قلنګ په سر سترګو دې مناما او د ګل کېدو نصیب مې نشته ګرانه جانان په ځمکه د ملتان کرالیاما او د نیمې شپې سندرې خوند کړې ګرانه څوک به مین وي چا به یار بایللی وینه او اسمان په ستورو ښکلی ښکاري د ځمکې سر په پښتنو مزه کوي نه او د ملکن په سر مې خاښ کوي چې د درګۍ جونې دوا راته کوي نه او زما د سا وکړو چې لاړې خپله به جاڼې ما به غواړې نه به یاما